د افغانستان د ملي دفاع وزارت د امریکا د پوز د نوې جنگي روزونکو د لیګلو د پریکړې د هرکلی ترڅنګ وایي چې د افغانستان اردو د دغو نوې روزونکو روزنې ته اړتیا درلوده او دوی به د یوې لوا په شکل کې افغانستان ته راشي. دفاع وزارت وایي چې د افغانستان اردو کې نوې قطعات زیات شوي، سرحدي قواوې په اردو کې مدغمي شوي، ځانګړې قواوې قول اردو ته لوړې شوي او د افغانستان اردو نوې ټکنالوژي ترلاسه کړې ده. نو په دې خاطر د دفاع وزارت د مرستیال ویان په وینا د افغانستان اردو د امریکا د نویو روزونکو ته اړتیا درلوده ترڅو سرتیری او افسران وروزي. په دې کې ضرورت لري چې دغه استادان راشي افغانستان ته او زموږ سربازان او افسرانو ته تعلیم و تربیه او مشوره ورکي، او دا تعلیم و تربیه او مشوره د افغانستان د دشمنانو د ځپلو لپاره ډیر مؤثر ده. د امریکا پوز د پنځمې پورې اعلان وکړ چې افغانستان ته د لومړي ځل لپاره د مشورې او مرستې ځانګړي امریکایي ځواکونه استوي. د پوز ویلي چې دا ځواکونه به د 2013 کال په پسرلي کې افغانستان ته لاړ شي. د ماموریت لومړۍ ډله به یې سل کسیزه وي. د امریکا پوز په یو خبر پاڼه کې دا هم ویلي چې دا ځواکونه به د یوې لوا په تشکیل کې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې او مشورې چارې پر مخ یوسي. دا نوي روزونکي به د ناټو په مشرۍ د قاطع ماموریت په چوکاټ کې فعالیت وکړي. په کابل کې د ناټو د قاطع ماموریت د عامه اړیکو مشر کپتان ټام ګریسبک امریکا غږ ته وویل د امنیتي ځواکونو مرستندوی لوا به ډیر ژر د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې مشورې او مرستې لپاره پسرلنۍ ګمارنې وکړي. په دغو قطعاتو کې ځانګړي روزل شوي سرتیري دي چې په تاکتیکي سطح د جګړې مشوره ورکړي او د قاطع ملاتړ ماموریت به د کنډک سطح ته وغځوي. د نظامي چارو کارپوه جنرال عتیق الله مرخیل بیا وایي چې د امریکا د پوز د نویو روزونکو راتګ به زیات اثر ونه لري. زموږ افسران اوولس کاله کېږي په جګړه کې دي، اوولس کاله عملا دوی خپل جګړهیي تاکتیک مخ ته بیایي. نو آیا یو امریکایی چې صرف تیوري یې لیدلی او له لرې اورېدلی چې افغانستان داسې یو مملکت او جګړه پکې ده، هغه به ښه مشاور کېدی شي او که هغه افسر چې بالکل په جګړه په خپله په جبه کې ده؟ طالبانو هم غبرګون ښودلی او د امریکا د پوز دا اعلان یې پروپاګنډ ګڼلی. د ولسمشر ټرمپ د ستراتیژۍ له اعلان مخکې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر د لسو زرو په شاوخوا کې ښودل کېده، خو د دې ستراتیژۍ له اعلان وروسته اوس د امریکایي ځواکونو شمېره نه ده څرګنده. رحیم ګل، څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.